سټیم څه خبره وي تاسو نو په دې باندې ډایرکټ تاسو ما ته کال کولی شي واتس اپ هم پېښتا ریډیو سیب دا کټول تاڼو د دې کې پروانو کو کنټرول ته وي چې ما سره خبرو کې چې وای زمونږ کم د شهدا فیملیز دي کمې تاڼې ته لاړه لوغې ته عزت ملو نو شو یا د غکارونو شوند متعلقې سټو د متعلقې مورخ خلاف بیا ځلیکم